الحمد <سؤال> لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه وذرياته واهل بيته اجمعين درستان والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته یزلبیا پروگرام کتاسته هر کله او استریم شو دوستانو الله پاک دمو استاد سو دالید لاوریدل وایل په خپل جناب کی قبول و منظور فرمای د قربانه په حوالے سره زمونګه د پروگرامونو کی کی و و و ا هغه سکه چې کوم پیغامي پروګرامونو کې نو واغې کې متاثر د قرباني په مختلفو مسله مسایلو په احکاماتو فضایلو مسایلو سره خبریا تریکو تاسو دا سکت قسمه مسایل درپیش وي د قرباني په حواله سره چې موږ سره ورزښت نو تاسو موږ سره د میسج په ذریعہ باندې خپل سوالات شریکول شئ او په سکرین باندې تاسو کوم نمبر وی نه پدې په ذریعہ باندې موږ سره نیخ په نیغه باندې هم خپل سوالات شریکول شئ ار کوم مسوالات او مسائل ز ضروری غنم خو به ان شاء الله العزيز اسم د پروګرام په اول اول کې بیانېږي خو چې تاسو کوم مسائل ضرورت غنئ نو تاسو مو سره رابطه کولای شئ نننی مسله چونکه ډیره زیات مهمه ده پدې باندي پوها او پدې باندي لمراتل ضروری دي خدای گی مسلین اوران دي یو حدیث پاک مبارک ار اس کول غواړم او اغا د چې کنزل امال حديث شریف ته سرور دو عالم صلى الله عليه وعلى اله وسلم مبارک ارشاد فرمایي چې ثممنو ضحاياكم فانها على الصراط مطاياكم يو عبارت حديث داسې ده دویم نمبر عبارت حدیث دا چې عزمو مطاعکم فانها على الصراط مطاعا فعظموا ضحاياكم فانها على الصراط مطاعکم نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ارشاد فرمای چې تاسو غټه غټه سر به سر به قربانی واخلی زکه چې ورځ د قیامت باندې به دا قربانی تاسو په با پولیسیرات باندې تری پولیسیرات باندې با تاسو تری د دویم روایت نا چې کومه ثابتيږي دویم روایت تاسو ته رس کول غاړم حديث پاک کی راضي چې کله انسانان د قبر نه راوځي او محشر میدان طرف تځي نو د محشر میدان ل چې کله انسان د قبر نه روانيږي نو د انسان د پربخامه څوک امریکا کې وفاتې څوک پاکستان کې او څوک چرتا او څوک چرتا او ملک شام کې چون کی او لوی میدان به انسان براه جمع کیږي نو دومره لری سفر به انسان څنګه کوي دویم نمبر روایت کوم ار اسکول غواړم دغه مفہوم نو اغداش نوی پاک مبارک فرماي چې انسان به د قبر نه په دغه قربانه پسورله بانديزی د قربانه په سورله باندي بزي دواډ روایتونه دا معلوميږي چې دا, دا قرباني سورلی چې دا د موږ پر انتهايي اهم دا دا په انتهايي پر ډېر خ معیار باندي کول پکار دي لکه څنګه موږ پرون پروګرام کې یو حدیث پاک مبارک وران دې کړو چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ارشاد فرمایلو چې دا کم قرباني چې تاسو کوي نو پدې کې تاسو د تاسو قرباني چې کم غوخي دي کم ویني دي کم اډو کی دي دا هر څوس تاسو نامه اعمال کې اچولې کیږي فطيب بها نفسا نبی پاک فرمایي تاسو زړه لگاوه سره زړه په مینا باندې قرباني وکاي زړه د خلاص قرباني وکاي نو لهدازه زړه د خلاصه قرباني اسلام چې کوم خوده لید نو زړه د خلاصه او فطيب بها نفسن والا چې کوم قرباني د هغه دا چې پکار دادا چې زمونګه د قبر نه محشر طرف تا زمونګه کوم قرباني پکار باند راځي په دنیا کې چې کوم غټ خطر باند کې د یو روایت مطابق او دویم روایت مطابق چې په پوري سورات باند موږ کوم قرباني تري نو پکار دادا چې دغه دا دواړه اهم چې کوم سفرونه زمونږ په ژوند کې په اخرت کې روان دي چې ډېر غټ غټ او اهم اهم سفرونه دي په کار د چمنګر دغه اهم سفرونو لپاره د سورلهم صحیح تنظیم وکو یو کستې وغه آ اسې مثال ارس کوم چې ترته لوکل روان دي مثلا زه د ټي وی آفیس نزدې زمښنه غريته به رکشې ته ځلاسو هم رکشې کې کی کوم بسې نزدې ځای دی نو چون کې عام سفر دی مثلا زه د دې زمښنه اسلام آباد طرف ته نو بیا بخامه ځب خا ټیکسي کوم د رکشې زین نه دی یا مثال زه دې زمښنه اسلام آباد طرف ته نو زه په ټیکسي کې نه شم د لې خامه خا غېد پرب د خپل ګاډي تنظیم برابروم کچره لاهور ته زم نو غېد پر چون کې سفر زیات غېد پر زان له کراچي ته زمغي د پارزان له او غچره بار ملک لزينو انسان پي ار پلان کي زي او دارنګي په وي جهاز کي زي نو غرض مده چې کم د سفر لېول وي نو هغه انسان مزاج او سوچ او فکر دا جوړوی چې د خپل سفر د لیول مطابق بزان لزو د سوړله تنظیم کوم نو دا یم مونږ ته په قیامت کې دو سفرې پاتې دي یو سفر د قبر نه محشر طرف ته دی او بل سفر چې د پولیسيرات جهنم په جهنم بالکل جهنم د پاسه د پولیسيرات تیر شوی دی او هغه نه بعد به جنت شروع کېږي نو په دغه لوی سفر کې د یوخه سوړله تنظیم په کابل کې څنګه فقهای کرامو په دغه حدیث مبارک باندې وضاحت کړی چې بعض محدثینو دغه دواړو حدیثو باندې سناسه تحفظات شته خو بهر حال زبداوایمه چې موږ د پارا سورلی چې کما د قربانی ده او په تاسو زه له یو سوال لذی چې چا پښوند کې سورلی چا باندې واجب شوي نه دا نو هغه بس سورلی وي چا باندې واجب شوي نه دا نو بیا بس سورلی علما فرمایي چې غوې د پارا بخپل نیک اعمال سورلی جوړیږي نیک اعمال بوله سورلی جوړیږي نو دوستانو د غسورلې کې ډېر احتیاط وکړی او لکه څنګه زمونږ تیر پروګرام کې هم خبره وشو چې سورلې چېچا انتخاب چې سره کوی شرکت والا اغم د حلالو پیسو والا پکار دی او دا رنګه د داسې دا کسر ندی پکار چې دغه پیسې حرام یوځکه فوقه حالې کې چې کچری وکست او شپو کسانو پیسې حلال دي یو بل کست او هغه مثلاً سودګر د سود کوي یا نور داسي کمایې دا, دا چاغه حرام وو دا او ته پوي کې چې همدغه کمایې نه بدې قربانې کې پیسې اچي نو هغه سره قربانې نه دی کول پکار زکه چې کچري او د شپږو کسان ته پته ده چې د فلانکی کس وم نمبر کس کوم شراکت کوي موږ سره پدغه غواکي په سرووي کې نو د پیسو چې د حرام وو دي د سودوالدي یا افسر د رشوت یا غستې د رشوت والا پیسې دي و غیره و غیره خو یقیني تور باندې د حرام وي یا ساتي علما فرمایي چې د غشپغو واړو قرباني و نشو چې چا د حرام وو دي او خاصم قرباني نکيږي خو چې چا قرباني څوک نور وسره د حلال والا جمع دي پیسې حلال دي دغې قرباني مونشوا نو دې وج نه په قربانې کې پوره احتیاط کول پکار دي ځکه چې د زمونږ د اخرت سورل دي په دغه باندې مونږه څرلی بکاو نو د دې وجنه اسلام مونږ ته ډیر زیات احتیاط خوده لید بیا کچری د عمر خبره شي په تیر او رس باندې مونږه د عمر خبر او کام مونږ په عمر کې مونږ کمزوریانه کوه کمه غوا د ارسمه کړي او چې کچری دا دا یو غوا د دوه کالونه یو رزم کمه د پښی قربانې نکېږي چکم کز غوا خرزیه بدرتواج دا دو وکالو دا یا غواید یا کټید یا میخدا ا بدرتواج دا دو کانی او کما نه دا, دا خود سه د پاسه دو وکالو دا باغي باندې با یقین نه ک چې خپل د شک او شوب په کیراشی نو باغي باندې یقین نه پ کارځکې قربانه کې احتیاط کول پکار دی یو کس ته او تر روز باندې کوملګری پختنه کړو چې یو چیلې دی او هغه ډیر زبردسته او ډیر خو خو لیکن دو میاشتې کم یو کال دی یني د لسو میاشتو چیلې دی یا او او زدا نو هغه باندې قربان نه کیږي د یو کال نه کمی او کچري غټ وی البته نو غټ کې دا مسله ده چې کچري هغه په ظاهره باندې سورب وی او خو وی او د شپګو میاشتو نه زیات وی د کم کال نه کمی خو لیک انخکاری داسې چې دا به د یو کال نه په هغه باندې قرباني کی واحد په غټ کې گنجائش تا نه په چیلې کې گنجائش تا چې اورز نیمه کمی د کال نه نه غوا غوي میخه او کټي کې فرق شتا چې هغه گنجائش ته چا یو ورځ د دوو کال نه کمی بالکل بیا پنه کیږي دا رنګه اوخ د پارچون کې درې کسمه قرباني دا یو اوخ د عقیده لپاره اسلام پنځه کال شرط کړی دی نو دا رنګه په دغه صرف اشارهن اشاره رس کوم چې په دغه دو سیزونو کې موږ نه غلطيان کیږي تر دې حدا پوري زمونږ سادهګان مشران او یز زمونږ خپل پسترګي پور پټي کوڅو کس وليږي دوه کټیرا والا یو دوه غیان غیان راواله یو غارا والا بس کور کې او تړه او پیسې راشن و غیر در کوم به عالم کو به کول غخم خمر او سٹامپ کې شو مونږ دومره حدا پوره بهتیاتي کو مونږ چرته د خپل کور د پارچ گاډي اخلو په بل چا موصه پور یاغسته چې گاډیم را لخوا اخلو پیسې ولا ورک او یو سور زیوم چلوو به واپس راواله چې زکار مار پکې ني بس به کور کې و درو دا غاډي د پاره خو مونږ بارګین وال زان لبوزو چې دوغور چې څنګه غاډي ده دارنګ میکینک وال زان لبوزو چې انجن انجن خو به خراب نه دي دارنګ ډینټ او د پینټ وال مستری خپل بوزو چیرې دوغور چې ډینټ پینټ خو به کېنی وي چیرې کله یو غاډي اخلو هغه په ډینټر باندې او په میکینک باندې او دارنګ مونږه په بارګین باندې بارګینی باندې ګور چې مونږ چته نقصان وونکو دا شاندې په کار دا چې زمونږه د اخرت چې کوم سوړلید په دې کې مونږه پوره پوره احتیاط م موږ به سره ستړي پټي نه کوجی بس وایخ لاو به سباله موږ لپکی صبرخه هیڅ راول تر دې پوره چې تر دې حدا پوره و تیر کال خو تاسو وم لیدلی د کال مداصې خاص نیوز کې باندې لیدلی چې داغه د ډاکټران غليو د ډینټل ډاکټران یعنی د غاخونو والا ډاکټران راغلیو او ډیرو سارول غاخونه لګولو ډاکټرانو چې معلومه ده چې دا دو دو کال پوره دي علالم کې دوه کان وبکم ډاکټر لوم په پیسې په کور کې او دارنګه چکم بیپاری د هغه په کې پیسې وغټل او زموږ تاغون سادهګان بس غوي به عالالم کو قرباني مشوا حالانکه پتن لګي چې مونږ بسوم رکلونو قرباني نه نشوي د بهتیا ته د وجنه نو د دې د وجنه د ستانو په قرباني کې ډیر زیات د کال په لحاظ باندې احتیاط کوي دا رنګه اسلام چې کوم وای چې ډوند نه وي ولی سرګي پولیسو رات باندې وډوند دستا دند سوري څنګه تیریږي یا د قبره مشهر طرف ته رواندس وريڅنګ بوزي اسلام وایي چې پخپې چې ماتې ني خپې ماته نوي خپې ګوډې نوي علالې زله دا دومره ویچ په خپل باندې شی ولس اسلام دا نقطه او دا عیبونه دا ولي منټوي دا هم دې د پاره دوستانو چې موږ په سور لیکې انتهائي احتیاط وکړو او دا هغه سورلې چې قیامت سورليده د قیامت پورس باندې موږ په کارباند رازي لہذا دوستانو د قرباني په حواله سره سمره احتیاطي خبرې موږ ته اسلام خدري دا نورمال نه دی هغه ستل په کار هانکه چې انسانې نورمال لخلی عام توګه باندې اخلي نو انسان بزغ وخت به ضرورتي قرباني ته ضرورت نوي انسان بیا اخرت کې د قبر نه راوچد شي او پولیس رات مانتيږي بیا او پتلګي چی انسان ته دغه قرباني سومره زیات ضرورت ته الله تبارک وتعالى زموږ ټول عبادت په خپل جناب کې قبول او منظور فرمای د ماخل دمن بعد دوپاره السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی و برکاتہ مون سره سوالات پرونی پاتې شوې دي ټولناوالاږي جوابات ورکو سم میسیجز هم را روان دي غی سره بم خبرې طریقو او د تاسو نیخ پنه چې کم کال راضی تاسو هم مون سره خپل راي سوالات شریکوله شیخ خورازو د خانوزل سه پرون پښتنه کړو د دوبینه وایه با... چې آ... baseX آ... ممالک کو کې کسان وی زموږ پاکستانیانو التیو وختری پاکستان کې په بلورز اختر وی د دې د قربانی بسس طریقې کار وی آیا د دوی دواړو یو وختری بیا قربانی کوي کا نه قربانی کويږي نه کويږي په دې باندې د یو عالم دین حواله دو دی یو ورکو خبره ترې کو خلکنده اول کاله خلو السلام علیکم وعلیکم السلام مفتی صاحب څنګه چلي خیر دي الحمدللہ جی سو کم زینہ رضوان موږ وره نه جی رضوان څنګه خیر ده خیر تاسو ته واده تاسو خیر دي الله کرم دي وای کنه جی نو چې ما دغه ته بوڅره کولې جی څنګه بازار کې څنګه وژونه راځینو راځینو ا جیمونګره او جی ټی امونیست په せه 3 بجې تاسو را پروګرام کې یوټیوب نه ډاونلوډ کوو نو خا جی خا دا کوم کیاسره قاتلونه بس اینه په جیب زیات او کال کومو کونه کوم نه بس جی جی دا ډاونلود کومو غوږم ډیر مې ربانیو سویل بغاړي پروگرام جی زمو کور والے ورود مې مازی خاجي ا جی ناغتاله 15 16 د تاریخ ته وته خو له تا کرو 15 15 جولای جی خاجي ا غینو سرکاري اسپاټل دلونو زیږي خو چې ته مولې دلې او ماښام ته خطرادو اپریشن وکوي جی جی نو ماکه نه جی مریض وکټ کو پريويټ تللما جی ناغي وی چې دا کو نارمل کیس ته او اصل تر څو نو څه دي کو یو کم از 10 کیم دی بیا مې بل پريويټ لپوت لغیم د کوه جی نو پريويټ دډ بورډ اقرارو چی د اگست 24 را کړی دا جی نو ما یې رسوږي پرا کې جی چې ماښام تام سزاګني يو بغیر اپريشنه بغیر تکلیف جی الله پاک به ټول خیر کیږي داتا دا الله پاک معاملات دي او الله پاک به ټول اسان کی ټیک دی جی تاسو له وظیفه درکو مون سره اوسې ټیک دا خجی مون سره بل څوک دی پلائن باندې السلام علیکم و علیکم السلام ورحمت الله وبرکاته مفتی صاحب خجی خیر ده شکر دې دې شامل حق سره څنګه خیر ده خیر دے جی دی جی بته مفتی ته یو مرګري ته خبره کړې وي مفتی ته خبره غوا کانی کړې چې ماوت وي په د کښانی کرکې دي چې مفتی خپل خبره پکاڼي کې کرکې دي پکاڼي کې کر حرکت غروانی کې او کښانی کې څه کومه کري غنروانی ډیر مهرباني ته شمس داس تاسو مینا محبت ته تاسو دعا د ډیر مهرباني جی په دې خپل قربانل مسایل ډېر نازک دي دمو تاسو نه څور جوه حیران ده چې په پت پر ټول مخلوق دې الله رحم وکیا امين لکه څنګه د میراث د مسلې نازک دي اجازه تعلق ده مثالې نازکی دي نادادې د قرباني دا مثالې ډېره نازکی ده خو بس الله تعالی دې په موږ رحم وکړي چې تاسو پر خبرو عمل وکړي ځکه موندن مثالې ما بیان کې اول ک تاسو واورئ دي بالکل یا او کنه پیغام مې کی ووري ده چې دا سروي د عمر او دغه مثالې ټولې دي دا قرونه ده چې تاسو تل ځای او بس خو دې په موږ کوی چې موږ په عمل کول تو فکر آمن امين او تاسو بس ولغړې جی زم هغه جوړم بیسوال لري چې اکثر د علماو نه څومره اورمن وي باندونه حرام دي نه کم تړي باندونه خرڅي یا باندونه اخلي او دتکه کاروبار دي او دتکه روزګار دي او په دغه پیسو کې هغه قربانای شوی نيسي نو باندونو وال سره قرباني چی کنه کېږي یو څو سوال میځدار دي جواب را لراکه جی او دیم سوال می مفتي صاحب دي چې او تړې دې مونږه خو هیڅ په هکړیو یو سروي یو سړی یو سروي د قرباني پنیت غشتي او هغه سروي ول بیا ګټه کیه یا پیسې ول زیاتې کیه او د یو ترا څخه پیسې را لاسي زیاتې کیده په خرڅ کم بل په علامه لذر او پیذر او اتر را لګټي نو آیا دغه سروي د قرباني پنیت کیدا غشتي او بیا ول ګټکی دا خرڅول دځه جایز دي که جایز نه دي د امیتو سوال له مفتي او جی او مفتي د درم سوال اندازه په بارې څړې بخیله اس باندې قرباني حلالات باندې کولې اغه د سمتي نوایا د به 1000000 کی قرباني او کیو د حلاله څړرا کی د قربانې پر ستان اکثر نه ورچیږي دا دریم سوال جواب دې د یو جواب را لې جرا کې ٹھیک دی جی ډیره مهربانه احتشام صاحب تاسو موږ سروس دې سوالات او جوابات تاسو ضروري ملاويږي خاورني مستحق دي د جواباتو چې کم پرونی پاتې شي وي دي خجي نو خان افزل صاحب دا خبره ده چې کم مملکو کې اختر وی او نورمالي تقریبا مشهده د مونږه تاسو وینئ ګورو چې زمونږ د پاکستان اکثر داسې کیږي اوس دیزل پته نه لګي خو اکثر داسې کیږي چې زمونږ قرباني د اختر ورځ د کومه قرباني دا, دا زمونږ اختر لیټ به اکثر وړو کې اخترم لیټ به تقریبا لوې اختر وغټ اخترم لیټ به وسی او کسته او اسی کی په دوبه کې سعودي عرب کې یا نور آم، امریکا کې انګلند کې و غیره جاپان کې سویدن کې دی اوای چې مون مثلا زوي دی یا پلار دی او وی به چې کور کې مونږه قرباني وکې نو التمدا هي اختر دی او پاکستان کې اورز باد اختر وی ٹھیک دی جی نو د اغوی دویمه اورز د اختر دا مون او مونږ اولنۍ اورز د اختر دا نو کچره په داسه طریقه باندې قربانی وشي بالکل جائز دا و جدارا چې قرباني درې ورزې دا او ال د دویمه اورز د چې دا قرباني کیږي او چې دا قرباني کیږي په پاکستان کې اولنۍ اورز دا نو له هغه دوه اختر یو دی یو مقصد دا چې ال تم اختر دی اگر چې دویمه اورز دا او دلت اختر دی اولنۍ اورز نو له هغه قرباني بالکل درسته دا خوکر در داس یو کسوي مثلا چې پاکستان کې اوکستې او بار ملک کې اوکستې وایي سعودي عرب کې اوکستې ورته ویچره وی پلاړه تو وی چې بچي بسال تک قرباني مالمو کو ځان لمو کا او اغه اغبا اغه ورځ باندې قرباني کوي چې پاکستان کې پاغي ورځ باندې د قرباني ورځ نه نو بیا خپل قرباني دروست او د قرباني دروست نه دا نو دیو چې اگر چې علماي کرام په دې دواړو کې خپل خپل راي ور کړی دي چې د قرباني ار سروي طبقه تلکيږي کچري د چا قرباني کويږي اغه زه طبقه تلکيږي خو بار هر علماو دي طرف ته ترجيح ور کړی دا چې د کم کس قرباني کويږي اغه طبقه تلکيږي چې د اغه د اختر ورځ دا او کنه کدا اختر ورځې وي نو قرباني په هر ځای کې بیا جائز دا او چې کوم قرباني ورځ نوي نو کم ځای کې وي او په بده کې قرباني ورته ور کوله کوي نو د قرباني ورځ نوي ولتوي نو بیا دغه قرباني جائز نه دا یوبله مسله بم زتا ستوړان د کوم اغه دا دی په زمن کې چې کچري یو کستې او اغه په امریکا کې د هغه قرباني وې چې مال دلته و کوي یو رسم قربانيو کا دویم رسم قربانيو کا نو التا قرباني درېم ورځ کې کوم دلته دا نو الته قرباني د امریکا وال سلرم ورځ راځي نو په سلورم او رزباندی قرباني د اغوله جایز نه ده اگر چې دلته قرباني خود رمه ورز ده خود هغه د پرغه سلورم ورز ده نو له هازه په کار دادا چې د بار مملوک والا قرباني پاکستان کې کیږي نو په کار شي دوی م ورز نه لهټ نشي په دویم ورځ باندې خامخو کې ځکه چې دویم ورځ به د پاکستان د نورم ماله کوله درم ورځ راځي نو په دې سيزونو کې هم احتیاط کول پکار دي بهر حال چې سوق چرټوی د اغې د قربانې دورځي اعتبار به ساتل کېږي لکه څنګه امیدغي خبرې سره د نور علماء کرامو اتفاق هم دی السلام علیکم وعلیکم السلام کی څنګه زموږ اسوانی او موږ اسپیټال کې نه دلته پوسټ کول کې اون هغه کرن چې پینځله کا ور کړی دا او قرباني او څنولو کا کړی دا هیڅ په څه څه دا غنې وي څنګه تاسو به وای خورې څنګه هیڅ په قرباني پینځله کا ور کړی دا او څلو زره کړی دا هیڅ په څه څه دا غنې وي څه چې په پینځله کا جوړ کړې ده هیڅ کې مار کړی دا پشکیم ورکړې پینځه لکه ہاں جی او لکه اکثره داس کی کنه خورکه چې کم پیسې ایڈوانس اخلی نو ایڈوانس خو ضرور پیسې اخ لیا هغه ایڈوانس بیا واپس ورورکې خو بعضی کسان داس و چې د ایڈوانس د دې د پار ډیر ورکې د کرس په صورت کې چې کډیر ایڈوانس راکې نو بیا به د کرایې کمې کله کې ایڈوانس راکې نو بیا به د کرز زیاتی داس طریقه دا غالبا چې ها آ... جی ها خ... چې خاجي خاص ما خو زه تاسو ته جواب در کومه ٹھیک ده ا خاجي مون سره چې کوم دویم نمبر پوښتنه ده د جواد آ... وای چې زما زوی ده او باجګول وای د تنګینه او بارمل کې ده او هغه د راتلو لپاره سوازې فراکه آ... صورت تور ول درې زره روزانه وای صورت تور او بل بولا سورت النصر اذا جاء نصر الله والفتح دا ول یو څلوي غزل روزه نوای اغه نه با دعا کوي الله پاک به دراتلو اسباب برابر کی پادشو بچی دویم نمبر سوال دا چې بچی ځای کی د د 14 تاسو چې قلم معشوم امید شي نو تاسو به یو زله سورت المزمل وای صرف یو زل زیات نه اور درې زره با سورت محمد وای او یو زل بصورت محمد صورت مریم وای یو زل صورت مزمل درزل صورت محمد او یو زل صورت مریم دا دري صورتونه ان شاء الله وای چې چا ما شومان زایکیږي دا صورتونه په ترتیب باندې مخکې رستوي پروانشت ده او رزي وي د شپې وي تاسو وای ان شاء الله عز الله پاکبا رحم وکي عمل کل پکار دي عاصم د شیدونه وای چې خوب کې غنداو بوي نه ما پرونی خوب ویلو او کار کوم او افیک ټریک اکثره دوستانو د غنده او بخوب کې لیدل یا او بخوب کې لیدل د نیکمل انسان د پاره د نیک عمل تعبیر دي د بدمل انسان د پاره د بد عمل تعبیر وی د کارو روزګار د پاره د کاروبار تعبیر د مال او دولت او د عالم د پاره یا سټوډنټ د پاره د علم تعبیر وی نوکچری یو کار روزگار والا کس داس خوب ویني چې پاکي وبدي ډيري وبدي باران وريږي او موصلادار باران وريږي ډيري وبدي لامبي پکي نو دې کې د دې طرف ته تعبیر دي چې الله پاک به دحلال رزق ورکي او کچریو کار کې روزگار کې غندو به ویني یا لامبي پکي یا غندو برا وريږي یا نالي وغیرہ نو دې کې د دې طرف اشاره چې مال ورته ملاوي کې خدا حرام نه ده پکي ځان ساتي وړا شاند د مخلود د من بعد دوبر راز السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ رضوان مین گورنا وای چې کور والا ماشومان او بیمار ده او دعا ورته کوي چې الله پاک دې اپریشنونو نو ساتي زبا په یو افسوس سره دا خبر او کما جنن سبا سمرہ پرائیویټ کلینکس دی ہسپتالونو دی او ڈاکٹرانه دی اغې دې ته خبر جوړکړی وی چې اپریشن کې کوم پیسې اخلي کم فیس اخلي کم کمیشن وي د اسپیټال سره اغې د څڑخه کې جزاء 30000 40000 اپریشن به شي مالو کې 20000 اسپیټال راکي یا خپل لاسه کلینیک و غیره جوړکړی اسپیټال نو هغه کې دته پیسې پاتې کیږي دبل انسان ژوند ته نګوري چې دا ز کټ کما اپریشن یې وشي آ, سی سیکشن یوشي نو اغه سربدې زندګۍ کې څومره تکالیف مخکې مستقبلي کې راځي خپل شلو ضرور پوتا یا دیش ضرور پوتا د ډګي ډاکټرې سوچ وي او د ډګي انسان د شپې تو د اویو کال عمر چې کم مستقبل کې الله پاک ورکړي اغه ژوند ته سوچ نوي دا څه پیسې د چابیا هضمی ګنا ان ان کیس دا یو مسله وی چې واکي سيريوس مسله وی نو هغه کی ډاکټر بیا پوئږي چې اپریشن ضروری دی خو نورمالیز چې سومره ګوره مازه اوره ماز ما سمره تزیا دا یا زمما سم تجربه دا تقریبا 80% داسې زنانه چې اغه نورمال ډلیوري کیږي اغه نورمال بچه کیږي خلک انزمونګا ډاکټرانو د دا پیسو د پارا سپیټالن سپیټالونو د پیسو د پارا دا غي بدن ټوکړي ټوکړي کی ماشوم او اپریشن باندې یو کیوبیا ټولو مر نیمګړی شو ډاکټر ورته وایي چې بس تا درې اصلور بچي په اپریشن باندې نور مسجد کېږي نور دستا بیا بچي باندې کېږي څومره لوی نقصان دي په دغه شلو زرو یا دیش زرو په ډاکټر کې دغه انسان په مستقبل کې پورتوي الله پاک دې به حال باندې رحم او فرمایي وظیفه درکو ما سانا غندې تاسو موږ سره السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا عايشه دایتا واک جی عايشه خور د زه ما څه په تنید کنه جی خوره لا غوښه جي جي خوره زر زر وای بس ویچ لا کا مې لا کا جوږي نه مال کا زی پاو کړم کنه ځان را پاره ایو یو او ولاته مې زی پاو کړم کنه په یو کنه په دروازه وې تا تی نو وکه ما هو غلی دو جی یو غلاوی راک کې کې لښتو هغه څنګه په دې دنیا نه او عمر کې څو جی او راته هسته یو بل کوله مې وکړه بیا مته یولې د چمتایمه پړه هغه ډېر ښهسته یا داسې څو چې فراکر ښه ستې یا غړا کوي یا بسو غړې وي جی څنګه به ډېر ښهسته جی او نو څه خوبینه مو ول میډه کنه کوله چې دا بنګ تخم شو یا خشخاش شو دا ډوډو تخم کنه جي. دا خلک خوري نو بعضی خلک چې غارانه او بعضی خلک چې نه دی غاره مو څه کدو خوري بیا نه دی الهاله غشي جی مدیر داسې دا وکي الهاله کجاره انده ټیک دا خوري تاسو موږ سره اوس تاسو لا جواب د حکومت او موږ سره د پروګرام اخیری لمحاتي نو تاسو رضوان بې وظیفه کوي آ... د خپل کور ودان ته وجه صورت کوثر وظیفه دی کوي او بل د سمره ویلې شي او دارنګ صورت محمد او صورت مریم صورت مریم یوزل صورت محمد ریزل قبل سو کې وای او ترته خپل ویلې شی بوي ول د موي ور کوي ورته الله پاک به ورته اسانه کی احتشام الحق صاحب سوالات کړی دی خلقن موسره وخت کمی د وجینا ومن کیس نیوز رالل نو د وخت کمی دی وجه نو 17 سوالات جوابات ان شاء الله سبا در کو در الله و دارنګ اسما خور عائشه خور جوابات ان شاء الله سبا مليوي کی زندگی وی قسمت وی صحت وی یو زربیاو سبا پروگرام کې استاد په حضور کې حاضر وګغی وخت فور السلام علیکم ورحمت الله